فبأي آلاء ربكما تكذبان. رواجی ختمنا کول یا په ختم قرآن کی سپاره تقسیم اول او پاغه خوراکو نہ کول. مسئلہ دا دا چې زمونږ شریعت مذہب اسلام د دې مبنا په عبادتو د عبادتو مبنا په اطاعت باندې دا په اتباع دا په ابتداء نه دا. بیشک تلاوت د قران کریم دا یو عبادت دی، لیکن د قران د ختم د پار راجم کېدل او پین د جوړول، د قران د ختم د پار راجم کېدل او سپاره تقسیمول، د قران د ختم د پار راجم کېدل او ټول په شور سره د قران تلاوت کول، د قران د ختم د پار راجم کېدل او پاره خوراکونه کول دا په خیر القرون کې نو. سوک دا صحابہ پا دور کی او دا تابعین پا دور کی نشی ثابتولی چی اغی دا قرآن دا پارا پینڈ جوڑ کری یا اسی پارے پا یو بل تقسیم کری. دا قرآن دا پا ختم دا پارا پینڈ جوڑاول او بیا سفارے تقسیم اول بیا پا اوچت آواز وائل دا بالکل سر بدت تے اسلام کی قرآن و سنت کی دا دی ہی ثبوت نشتا. زکا قرآن صفاوی اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. قرآن چی ویلی کی نو قرآن تا غوک کی دے او خاموش پاتے شے. قاریان چی راجمشی یا خزی چی راجمشی او ختم کی دی دیو بل تا غوک دی نو دا خو صفا دا قرآن مخالفت رازی او بیا دا قرآن ختم اول پا یو مقا دا ختم کول هم ندی ثابت. تلاوت زان لشیرے او دا قرآن ختم زان لشیرے زان زان لدی او سڑے تلاوتو کی، لیکن راجمہ کے دل پینڈا جوڑاول او خامخا قرآن ختم اول یا دو سورت یاسین ختمونا جدی قرآن و سنت کے حص ثبوت نشتا او بیا پاغی خوراکو نا کول دا خو صفا حدیث دے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من قرأ القرآن لیتعکل به الناس جاء یوم القیامت ووجهه عظم لیس علیہ لحم. چی سوک قرآن دی دا پارا وی چی دے پہ خوراک اوکی دا قیامت پورز با دے پدا سے حال کے رازی چی دا دب پا مخ با صرف اڑوکی لیس علیہ لحم پا مخ بے دا سر وخینا. فلہذا دا قرآن دا پارا راجمہ کی دل دا ختمون دا پارا او بیا قرآن سپاری سپاری تقسیم اول زال لگونا دے اللذین جعلو القرآن غزین دلان دے. امام قرطبی تفصیل سرویلی دی چی دا قرآن دا ختم دا پار راجمہ کی دل او سفارے تقسیم اول دی حس حقیقت پا قرآن و سنت کی نشتا. بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کومنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں.